څه پورې مونږ دا هر څه وکړل ټیک شو گیمز باندې کار کوي په پلیر کلیک کوم پلیر پیج لا نشته نو زه اوس داسې کار کوم چې هوم پیج ته هم راشم انډکس ته او دلته کې چې ما کوم مینیو اغوستې ده نه دلته ما مینیو نه اغوستې بټنز مې اغوستي وو نو په دې بټن کې به هر څه له زه ورکړم پلیرز له به هم لینک ورکړم ډاټ ایچ ټي ایم ایل ټیک شوه دقه شان دلته کې به زه ورکړم چې سپورټس آیټمز ډاټ آی کیپیټل به اخلم ډاټ میل ټیک شوه او دې له به زه ورکړم چې ایوارډز ډاټ ایچ ټي ایم ایل ټیک اوس په دا گیمز کوم فایل چې دی دا به زه ډوپلیکیټ کړم او دې له به زه نوم دلته کې ورکړم چې پلیر LAYERS ډاټ ایچ ټي ایم ایل ټیک په دې کې به نور چینج نه دا به صرف پلیرز کم دلته نور آلموسټ سیم دغه دی گیم نیم په ځای دا ډیټیل به بیا وروسته چینج کوو اول به راشو دی پلیرز دا به شي پلیرز ټیک ده راشو پلیرز ته دا پلیرز شو او اوس د پلیرز کم ډیټیل چې دی هغه به چینج کو نو پلیر چې دی PNIC ده ټیک نو دلته به مونږ چینج کو NIC به برابري او نیم PLAYER پلیر نیم او بیا بل پسې څه شی دی پلیر نیم پلیر ایډریس PLAYERADDRESS پلیر ایډریس کم دی او پلیر کانټیکټ نمبر PLAYERCONTACT پلیر کانټیکټ پلیر نیم ایډریس دسی به صحیح ایډریس او کانټیکټ ټیک کانټیکټ او اوس په دې کې چونکې د یو پلیر چې دی هغې به ملټیپل گیمز کولی شي دلته کې چې مونږ کوم دغه د سیناریو ده د دې مطابق چې یو پلیر چې دی به ملټیپل گیم کولی شي د هغه لپاره د گیم آی ډي ده نو که موږ دا کته غواړو چې د دې پلیر کم گیمز دی ټیک شوه نو دلته کې به موږ داسې کار وکړو چې یو بټن به واخلو دې سره د ایډیټ نه علاوه او گیمز ټیک شوه نو چې دی کم گیمز کولی شي هغه به هم دته شو کېږي نو اوس به موږ داسې کار وکړو چې دا به شي چې پلیر دا یو به تې پرېږدم او دا نور به تې زه ډیلیټ کړم چې صحیح ډیټا به کې د دې مطابق ډوپلیکیټ کو برابر به ښکاري ټیک شوه ښه 15607 0102220 زه دا شو فرض کړه د NIC 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 پورې دي 13 دغه دی د نوم چې دی فرض دی احمد خان ټیک او د ایډریس چې دی کنه هغه دی سیدو شریف سوات ټیک شو او بیا بل چې دی دا کانټیکټ نمبر دی نو 0333123121 ټیک شو کېدای شي دا چا کانټیکټ نمبر همي دا به داسې کار به وکړو چې دا به ډوپلیکیټ کو او بټن به دې له واخلو چې ډبل بټن به واخلو سکسس خو نه بالو سیکنډري هم نه پرایمري ټیک شوه او دلته کې به واخلو چې گیمز ویو به واخلو بره چې دا گیمز دی نو موږ باید چې ویو ټیک شوه او ایډیټ باندې چې کلیک کړو نو دی به ایډیټ کېږي صحیح ده نو دا کار هم وشو اوس په دې پسې نیکسټ اوس دا به یو څو پورې ډوپلیکیټ کړو چې پته لګي چې مطلب داسې قسمه ډیټا به په دې کې پرته وي
2 پیرې وشو صحیح شو دا یو څو پیرې په دې کې ډیټا رااله اوس چې دلته کې ایډ پلیئر به دا ایډ گیم به نه ایډ نیو پلیئر ما دلته لیکلی دا ما انسټال کړی دا شو گیمز ته دا به درکو ایډ نیو گیم گیم ته به راشو او موډال چې دی موډال ایډ نیو گیم ایډ نیو گیم صحیح شو او اوس به راشو د پلیئر ته په دې کې به دې موډال کې صرف دا چینج وکړو چې ایډ نیو پلیئر خو آلریډي دی دا به د دې نه ریموف کړو او اوس د دې دا کم فارم چې دی که نه په دې کې به چینج کول غواړي نو فارم کې به څه چینج کول غواړي اول به موږ PNIC والو بیا دا گیم نیم چې دا پلیئر نیم کو بیا گیم ډے دا به راشو پلیئر ته NIC به واخلو ټیک شو نو دا شو فارم دا شو انپوټ دا به کو Alt Z چې دا به ډوپلیکیټ کو دا به شي چې PLAYER NIC او دا به زه دلته کې هم پیسټ کم ټیک شو او دلته به زه وکړم چې PLAYER NIC NUMBER player NIC نمبر داسې ټیک دی او بیا به شي د دې انپوټ ټایپ په ټیکسټ صحیح دی player NIC بیا به شي چې player name دا به هم ډوپلیکیټ چینج کو او د گیم نیم په ځای به کوو چې player name نو دلته کې player name راغی په player name ورپسې چې په دې کې ما یو غلطي دا وکړه چې دې سره ما دا ډیو ډوپلیکیټ نه کو دا ډیو به زه کاپي کم دا به زه دلته پیسټ کم او دا به زه دې ځنې لرې کم دا به زه داسې کم ټیک شو دا به زه د دې نه ښکته راوړم اوس پرې وګورو اوس هم زما خیال دی صحیح نه دی پلیئر نیم کې PLAYER player name ما پکې دغه دا کړی دی چې ها ټیک شو دا چې دی invalid چې کلی نو بیا به داسې دا شو کوي please provide a valid NIC number ټیک نو PNIC وشو player name وشو او game date خو ضرورت نشته اوس په دا هم چینج کو نو game date چې دی دا به موږ چینج کو game time دا به موږ چینج کو PLAYER player एड्रेस या सिर्फ एड्रेस هم صحیح دی چې एड्रेस شو جو بس نو شو ټایپ پر دی شي ټیکسټ او دا به دغه کو چینج کو ADDRESS ته دا به شي एड्रेस ټیک شو او بیا به گیم وینیو به موږ چینج کو دلته کې بل څه دی کانټیکټ دا به کانټیکټ ته چینج کو او موږ دلته کې کانټیکټ ټایپ څه اخیستی دی دا به وګورو ټایپ موږ څه نه دی لیکلی خو آی تھنک چې دا
وارچار دی که څه نو په دې ډیټابیس کې به یو پیره وګورو دا کانټیکټ پکې مونږ اغستی هم دی او که نه سپورټس ایونټس ته به راشو او په سپورټس ایونټ کې به راشو پلیر د سټرکچر به وګورو پی کانټیکټ وارچار دی ټیک ده نو د دې کانټیکټ ټایپ په ټیکسټ او دا به شي کانټیکټو او ویلیډ دغه به دی او د کانټیکټ نه پس چې دی بیا د ګیمز دی نو ګیمز خو به مونږ دته جدا ایډ کوو ټیک شوه د د بیسیک انفارمیشن به دلته کې دا سټور کېږي صحیح دا ول او بیا چې کله کنفرم باندې کلیک کوي نو چې د کله ټول هر څه دی صحیح انټر کړي د هغې نه پس په دې کنفرم کېدی شي او دغه ته به لاګین کېدی شي دا شو د پلیئرز ټیبل چې د پلیئرز په ګیمز چې کوم دی اوس په دې کې دلته کې یو ایډ گیم دی ټیک شوه او دې پلیئرز ته به د ده ګیمز هم دي د دې پلیئرز ته به آیټمز چې دا هغه آیټمز چې دا به جدا ټیبل کې وګورو زه بیا په جدا پیج باندې او د ده نور څه شو ګیمز شو ایوارډز شو که هغه موږ فرض که بیا سره ایوارډ دلته کې شو کول غواړو نو هغه بیا موږ په انر جان باندې وروسته کولی شو خو فی الحال چې دی دا داسې برابر دی چې څومره سمپل لیاوټ یې امره وښیي بیا نیکسټ چې پسې څه پاتې دی سپورټس آیټمز دي نو په سپورټس آیټم پیج به پسې په نیکسټ ویډیو کې جوړ کړو